بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. صدق الله العظيم. ملك بلقيس تا لسليمان عليه السلام خط ورسيده او د خپل دربار مرګري راجم کړل هغه سره سلام مشوره وکړله. مرګرو ته وی چې نحن اولو قوت و اولو بأس شدید. من ډیر قوت والا او ډیر سخت جنگ والا یو. هیڅ کمی نشته. والامر الیک مخک اختیار ستاده. فانظري ماذا تأمرين. بس تفكرك نظرك جس أمرك نمن تابداري. ملك بلقيس أخيار و وغيب يا رستو مرگر تخبل رائي پیش کرد. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. شاهان دنيا تكلا پیو ملک حملو کی نو طریقہ دار چا اگر ټول ملک اڑے گڑی کی فساد پک پیدا کی او دا ملک چا کم عزتمن خلقی اگر ذلیلان کی داغی عزتمن دو خلق و عزت خور کی لیت پیت کی سپکی کی او حکومت دا خپل قبضہ کی واخری. نمان بعد سلیمان علیہ السلام یو امتحانو کو يا آزمائش فيكو. ملكي بلقيس وي كمن يا آزمائش كو گور كدا بادشاه دي او كا پیغمبر دي. كدا دنیا بادشاه وي نزمان بزياد نوي. ما سلام عجبا عجبا لخ کرشتا نبیا وصلا مقابلكم كا بادشاه وي او كا پیغمبر ينو دا پیغمبر مقابلن نكيگي نبیا بے خبر منو تابداری بیکو. اس آغا آزمائش و امتحان چدا ملک بلقیس کئی ناغی کس تحفے تحائف دی. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ زو سلیمان علیہ السلام تا یو حدیا یو ڈالے لے گما فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ گورو چه زمان قاسدان سجواب مال روڑی.
نو ملکه بلقیس مورخ خاپیره ولا پیریانو سره تعلق او عجائبات ور سره وو. سوچ فکر ایم خو نو ایده سل غلامان او سل وینزه یا دو سو غلامان او دو سو وینزه یا پنځه سوه غلامان او پنځه سوه وینځې دی په داسې طریقه باندې تیار کړل چې الکانو ته د جینکو جامې واغوستې، غوږ کې ورته والۍ واچولې، غاړه کې ورته امیل واچو، په لاس یې ورته بنګړي واچول، خسته جینکۍ یې ته جوړې کړې. و الکان او چې کومې جینکۍ وې هغې نه نوجوانان الکان جوړ کړل، دا الکانو جامع و تواروا چولی او دا بیا پا اصلو باننے سوارکرل دا الکانو دا جنکے او دا اصلو چکم لگام او واگیلی اغن دا سروزرو دا لال جواہر پا اصلو باننے چکم زن اچولی کے گی اغن ریخمو مشک و عنبر، یاقوت، زمرد، سرزر، سپینزر دیور سرکر. پا دی اشیاو باندی دا سلیمان علیہ السلام و داغا دا مرگر و آزمائش او امتحان کی. یو بوجا گیرا او پاگی کی دو مرغلر اشری دیر زیات قیمتی، یو مرغلره کی سوری شتا خو کوگ ووگ سوری ده، نیغ سوری پکی نده، او یو مرغلره سوری پکی نیشتا. او دا دیده قاصدانو یو عزتمن قاصد لی دقا بوجگه ورکلا وی کلاوه بینا سلیمان علیہ السلام تبدا ورکے وے کتا نبیے نو دیکھ دن نسلی کتا پیغمبرے نو دے بو جگہ کے دن نسلی یو پاغبان لا امتحان دے او بیا چھ کلے کلو کی نو پدے کے دو مرغلری لی نو سوری پدے یو کی نفسا وطای دے کی سوری اوکا او دے دوے مرغلری کی سوری لی وقت کو گوگ دے وے دیکھ تار واچوا دیکھ تار نا چو لکی گی دوکہ کروے بے چاگا انہیں پیجنی چی دا علکان دی علکان تیتا سو بے جنکو پشان خبری کروے او جنکو تاوے وے استغ انداز کے دا سنو پشان تی خبری بکوے او بیا ملکی بلقیس وی وی چی تاسو سلیمان علیہ السلام نورشے نو اغتا او گو رے چاگا تاسو تا سنگا گوری که پا غزبی دا تا او کتل یو بادشاہ دی گورو بو سرا زمان لبا تکرنی دا دنیا یو بادشاہ دی او بیا و سرا مقابلہ کوما او که پا غزبی او کتل او که نپا محربانه نظر او که نو دا دنیا بادشاہ نوی پیغمبر دی او دا پیغمبر مقابلہ نکی گی وی دا تحفی تحائفین تیار کر لخ کریم تیار کر ازمائیشی لکان جنکیم تیار شو او سلیمان علیہ السلام تیرا لیگی حد حد والار دیو دا نظار پخ پلستر گئے او کتلا ملا چرجک ارس اولی رل او دا دی لخ کرن مخ کے مخ کے راوال وطا او سلیمان علیہ السلام تیر طول حال بیان کر سلیمان علیہ السلام خپل مرگرو تا حکمو کو وی ملک بلقیس یو سو دسرو زرو خخت روڑی دسپینو زرو خخت روڑی وصل دانور عجائبات مرا روان دی
پدیش ملے کے گیر چا پیرا داس سڑک جوڑ کے کہ پارے کے ٹول سرزر اور سپنزر اڑے گی خپلن سڑک پہ جوڑ کے دس روزرو دس پینو زرو او یو طرف تا بل طرف تا دیوال دس روزرو دس پینو زرو جوڑ کے او پدی اس روزر والے خرو دروے کی متیا جو خاشنا پہ گئی دیر شمیلا یو لوی میدان اگے وتا دس روزرو دس پینو زرو ڈک او پاگے باندھے زناور ادرو لی سلیمان علیہ السلام پیریان طویل وے پا سمندر کی یا پا اوچا عجیب زناور شتا کہ تاز تو معلومی اگ عجیب زناور راہ والے دیس اللہ را باندھے ادروے وے پیریان و طوی وے پا سمندر کی یو زناور دے مختلف رنگوں پکشتا وزر امشتا ویرا والے پدے سڑک دا عجیب زناور ادروے ددے سڑک کی طرف تا گس طرف تا دیوالو نہ رسرو زرو رسپینو زرو او پیریانو تو ایک پل عجیب بچی امرا والے دے لارا کیوں ادروے نہ پیریانو عجیب عجیب بچی اغمرا لل او پدے لارا باندھے ولار دی اور سلیمان علیہ السلام پخپل مجلس کے پخپل شاہی تخت باندھے تشریف فرما یو طرف تھا سلور زرا کور سے او بل طرف تھا سلور زرا کور سے اور پیریانو تے حکم کو جو سفل تیار کے کی طرف تو گس طرف تھا وی کل دا ملک بلقیس وفد چرا او رسید او دلرین دا سلیمان علیہ السلام تیار کر عجائبات او قتل وی داسی سیزون او لیدل چی دین مخ که دا دویستر گو لیدلی نو او اسنا او خرا دا سرو زرو او دا سپینو زرو پس حق بانی ولال دیو متیاز او خاشنا کئی خپل زان او خپل ڈالے وتا سپک اخکار شلی اس دی سرا کہ ملک بلقیس کی طرف نہ کم سرزر سپندر یا سو خخت تحفہ کی روڑ لی وی وی بعض روایات کی راضی چیغے اغرزو لی اسے نا سلیمان علیہ السلام کی ملمانے پلا راتے زمان سڑک نم خختی ویستی غلام اکڑا ویدے اغر زول دا عجیبا عجیبا دا پیریانو بچی چی ولی دل نورم پی رو برا رے ویدے پیریانو چی اندازا واغشتا چیر ملک بلقیس وفد کو من نیری گی وی یری گی ما را دے مخ کی تیر شے سلیمان علیہ السلام لور شے من نما یری گی ویو یو ڈالا دا پیریانو باندے دوی بتیرے دل دا انسانانو پڑھلا بانے بتیرے دل دا زناورو پڑھلا بانے بتیرے دل تردے چی دا سلیمان علیہ السلام مخی تور ارسے دل وی سلیمان علیہ السلام دیخ کلے خوش مزاجے کے دی سر ملو شو پرون تندی ملو شو سر بیا پدے کے چکم وفد کی رئیس دے اگر بوجگے ور سر اگر ورک سلیمان علیہ السلام تا ویدی کی دن نسری وی جبرائیل علیہ السلام راغل و تویچ پدے کی درت ثمینت غیر مسقوبت یو قیمتی مرغلر را سوری پکی نش لری و خرزت مسقوبت معوجہ ایو پکی یو دانا را کی پاگی کی سوری دیکھو کو گوگری وی قاصد ویتی صدقت بالکل دی رشتیا ہوئے اے بیا وتے کہ پدے مرغلے کی سوریو کا او پدے مربل مرغلے کی تار تیر کا وی سلیمان علیہ السلام مرگرو تو ویل انسانانو پیریانو تا
ویت نری وینری دیتے حکم کو وی درے ہم تار خلی کیوں نہیں سو پدیق سوری کے کو گوگ دل نہ لاشا پوری وزا نہ اگ مر غلرا کہ اگے کے کو گوگ سوری دے انسان کا پک تار چینو نشیت لے نہ نری وے نہ پخلے کے تار درے ہم انی وا اگ مر غلرا کے تیر کو او پبل مر غلرا کے ورنہ سوری او کو اگے رئیس تا حوالہ کر وی دی ویلی چو کارو کنو سلیمان علیہ السلام تی چو سغوالی وی می وجاتو که گرزی دل غوالم و دی غیق ورک وی جازت تی گرز پکی می وی بخوری اس علکان جنکی سلیمان علیہ السلام تیرا ما خامخ کل علکان دی جنکو پا شکل جنکی دی علکانو پا شکل دیکی با پی جنگلو که علک کم دیو جنک کم دا شکل خو بدل لی وی سلیمان علیہ السلام وقتی چه چارگام ہوکے وچه چارگام تا که ناستل جنہ که یو شانت چارگام کوئی ولکان بل شانت کئی جنہ پا یو چنکو براوالی نو دے بل سر یو زیکی نو بیا پی مخلاص ویندی اولک پدوالا لاسبانی لپا چی ای پاقیم علکان جنہ که معلوم کی وقتی خپل خپل جامع واغون دے پردے جامع بدلے کے سلیمان علیہ السلام تا وفد را او رسید او تحفی تحائفی و تا اخول وی دا دنیا پا دی سیدنو ما غلوی ما تا مال یوسو دا سروزر و دا سپینوزر و خختی یا قیمتی مرغلی ری رولی دی مال اللہ دا دین دیر را کری دی او نور با مرا کئی نور با مرا کئی مال چا اللہ سرا کری دی اگر دیر بہتر دی او وفد تیوے ملک بلقیس لبلار شے او تیدا اللہ حکم منن کے مال راشا او کنر اللہ حکم منن کے نجوڑے گا ما سر مقابل کے دا سی لخکر بدر لے گم چیدہ لخکر ابتدا و انتحابا معلوم لکی چیدہ کم زین شورو دیو کم پور لخکر دی او دا حکومت او دا اقتدار با دا داس اخلاس اکم چه خوار و زلیل با دکم وفد واپس الارل او ملک بلقیس دا اللہ تابدارا او دا سلیمان علیہ السلام تابدارا رازی قاسدان لارل ملک بلقیس تا دا سلیمان علیہ السلام دا طرف اعلان جنگی اکو ملک بلقیس یقینو که چه دا دا دنیا معمولی بادشاہ نده خدایی زور و اثر ده او دا دسر جنگ کول مناسب نده زور نچلیگی زاری چلیگی نبی سلیمان علیہ السلام پا خدمت کے حاضری دا پارا تیاری اکڑلا ملک سرا ملک بلقیس دا یمن دا علاقینا را روانا دا شام تر او رسیلا لگا فاصلہ کی معلومی گی تقریبا نحل اسمی لعلاقہ کی دا او دقا وقت سلیمان علیہ السلام وی دا دے تخ بمال سوک روڑی تا ملک بلقیس تخ بمال سوک روڑی چه اغلا ما تا نیر آرسی دلو چه تختی رو رسی قال یا ایوها الملعو سلیمان علیہ السلام ویل ای زماب دربار والو ایوکم یعتینی پتاسو که کم یو کس برولی ما تا بحرشا تخت بلقیس ملک بلقیس تخت برا لسوک رولی قبل ان یعتونی بمسلمین مخ کے دا دینا چی اگوی ما تراشی مسلمین تابدار قبل ان یعتونی مسلمین مخ کے دا دینا چی اگوی ما تابدار راشی ندا غیل مخ کے بے سوک روڑی ملک بلقیس
دخپل حکومت او اقتدار او دخپل مال مالک را. سلیمان علیہ السلام دا دے پا مال کے تصرف ولی کئی پردی مال کے لاس وحل زمن شریعت منکڑی دی نو اس پردی کور تا با سوک لار شی جدا کور نا تخت روڑی دا کار جائز دے پردی مال پردی کور دا با سوک روڑی شریعت کے خو جائز نری دا دے جواب دا دے چه ترکم ملک بلقیس مسلمان شوه ندا تر اگه پوری دا دی وطن دار الحرب دی او پا دار الحرب که اسلامی بادشاہ تصرف کولی شی دا اگه تخنه چه دا اگه تول حکومت مغشتی شی او چه کل تابدار شلا بیا او پا که تصرف سلیمان علیہ السلام نکی نو دا مال حربی دی او مال حربی که تصرف کول جائز دی سلیمان علیہ السلام زیادتی نکی دا اللہ پا حکم کار کئی وی دا تخت دا برا لسوک روڑی اوز دا تخت پا اوو محلاتو دلنا گیر چاپی را دا غی حفاظت کی گی تخت شاہی سمامولی کورو کمرہ نلا گیر چاپیر فوجی نبتی ولاری پا دیر دومرہ انتظاماتو کی دا تخ بسوک روڑی ایکم یعتینی بی عرشها سلیمان علیہ السلام ملک بلقیس تا دا اللہ قدرت خیخ پل معجزہ و او پا دیکھ دا سلیمان علیہ السلام دا ملک بلقیس دا عقل امتحان امخلی تخ روڑلو کی یواز خپل معجزہ خپل قوت و تنخی بلکہ دا ملک بلقیس دا عقل امتحان با پاکی امخلی قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک قال عفريت من الجن يزور والبيري ويل عفريت هو القوي الشديد دير صخ زور ور من الجن دا بيريانونا انا آتيك به زبدغ تختو رول متاتا قبل ان تقومو مخکې چې ته پاسې مې مقامې که د خپل مجلس نه که مې پورې دا ستا مجلس دی ته د خپل ځای نه پاسېدلی نه ما به تخت بلقیس تا ته مخې ته راوړی وي و انی علیه لقوی امین پر وړو د دې تخت باندې لقوی ډېر قوت والا یم او امین امانتګر یم په لاره ته مرغلرې نه وباسم غلابت نه کوم پا دے بانے قیمتی قیمتی لال جواہر مرغلرے بلگی دلیوی نو دا غطف چی روڑم نو قوتو مراکشتا اغلان پکے نکو مچزان لبت سوبا سم امانتگر یما قال اللذی عندہو علم من الكتاب قال اللذی اویل اغا کسو عندہو علم من الكتاب جا غصر علم دا کتابو دا علم نا کتاب چه و سرانو بازو وی وی دا جبرائیل علیہ السلام یادی یا یو بلا فرشتنا چه اللہ پاک دا سلیمان علیہ السلام امداد دا پار رولے گلا دا بلا فرشتوی چه زبا دا تخت رولم جبرائیل وی زبا رولم یا دا بلا فرشتوی زبا رولم او اکثر مفسرین وی آصف ابن برخیا چه دا سلیمان علیہ السلام وزیر دے اسم اعظم یاد دے اگر ویزه بیا در لرالما اسم اعظم دا سنم نی چه کم دعا پکه ناغ قبلی آصف ابن برخیا یا سلیمان علیہ السلام پخپلا یا دا فرشتے پزریا پزمکا که دنن دنن را تخت راخ کشو او دا سلیمان علیہ السلام پا مخ کے حاضر شو شکریہ پدیر اللہ ادا کرلا
او بیا مرگرو تا حکم اوکو وی نکرو لها عرشها دا دی دا تخت پا دی که تغییر و تبدیل راولے چه ملک بلقی سے او نپی جنی چه دا دا اغیخ پل تخت دے او کدا پردے دے رنگ روغن شکل بدل کے یا پا آسان باندے ملک بلقیس ہے اون پی جنی نو تخت پلک ساعت کے رو رو سے دو دا سلیمان علیہ السلام مخ کے حاضر شو اور دا سلیمان علیہ السلام پا حکم باندے تغییر و تبدیل پا کی شروع شو برا چه کم مرغلر لگی دلی اغا لان دی را کشوی چه کمی لان دی اغا باندی شوی کم دی چه سری مرغلر وی ال تشنیو لگی دی چه تشنیو وی ال تسریو لگی دلی سلیمان علیہ السلام حکم امان علی شو او تغییر تبدیل لاغی اوز دا تغییر و تبدیل دید پارا اوشو سلیمان علیہ السلام وی گورا ما چه دا پویگی او کنه پویگی اتحت دی چه دا پویگی پا خبر باننے ام تکون من الذین لا يهتدون او کنه پویگی نو دا دید امتحان دا پارا تخت بلقیس کے رد و بدل لاواستے شو دیکھے ملک بلقیس عمرہ اور سیدلہ او بیا دا تخت دیتا اخولی شو ملک بلقیس تا اغا خپل تخت اخولی شو او تا پوست نکی کہ دا احا کذا عرشک تا تخ دغسی دی دا وقتا نوی چه داستا تخ ری دا نوی احا کر را عرشک ستا تخ دغسی دی ناغا وطای قالت که انهو هو داستا نوی چه او بعینی دا زمان تخ دی او دام نوی که دا زمان نده نه اقرار کئی او نه انکار کئی ذکر اقرار یا انکار که شاید که دروغ جن ثابت شی نه دا دروغ نظران بچ کئی وی که انهو هو لکه چه دا زمان دا تخت پشان تی دی زمان دا تخت پشان تی دی دانوی که به عینیهی دا زمان تخ دی یا زمان نده رسول سلیمان علیه السلام دا دی امتحان واقش دو او دی امتحان که دا کامیاب شلق او خیار را نه نعم ویلی دو نه لا نه او اون نا خوف من الكذب رسول سلیمان علیه السلام دا دی عقل معلوم کو او سلیمان علیہ السلام و توئی جستا گیر چا پیر دا حکومت او دا فوج سوکے ستا تخ بچ کولی رسی گیر چا پیرا سوکیدار و تولال دی فوجان و تولال دی ستا تخت بچ کری شو بچ نشو دروازی دی و تا بند کری دی نو بند دروازو ستا تخ محفوظ او ساتو نا مالا اللہ دا سے قدرت را کرے دے جستا لگا محفوظ تک ما دل ترو رسو او پلگ وقت کی میرو رسو ملکہ بلقیس وی دے معجزے کارا کولو تا صدر رتو ما خو پخوا پتا ایمان روڑے دے جا ما تا حدہد پا عجیبہ انداز باندے ستا سوال جواب را رسول دے سو سو زلہ
ما اغسات منلی چې پیغمبر زرا خپل کورا ستا تابعدار را روانه دا تکلیف دی ولی وکړه دا معجزه دی ولی ښکارا کړل دې ته ضرورت نو ما منلی وكنا مسلمين وأوتينا العلم منت علم راك ليسوي دي پا كمال قدرت دا الله او پا صحت دا نبوتستا ما تمخك علم راك ليسوي دي جا الله عظيم قدرت نوالا دي او تدا الله پیغمبره حد حدنا میں حالات معلوم کری دی وکننا مسلمین من دا اللہم تابدار اوستان تابدار او تر اوسا پوری ایمان میں ولی نرور بس شیطان تی رستو ما بندو ما عجزو ما نیم پوی شوی اوسا پوری می ایمان ندی روڑی داغی مافی غوارم وصدها من کر و دیلرا ما کانت تعبد من دون اللہ دا غیر اللہ عبادت ستا درات لونا من کرو دنور عبادت نکو دا توحیدنا دا غیر اللہ عبادت من کرو ما انها انها كانت من قوم كافرين ملك بلقيس ده كافر ده قوم نوا سليمان عليه السلام ده مزيد امتحان كي سليمان عليه السلام خپل ځان له یو محل تیار کړو دا محل دروازه مین گیت چه دینا دا غیب مخطا دا شیشی فرش اچولی شوی دی یا خو دا شیشی فرش دی او دا غیب شیشی جوڑخ پدا سے انداز دی چه آگه که دا اوبو چپیخ کاری نورلان دی دا اوبو درک نلگی گی پس مکا شیشه لگی دی دا او شیشه دا سرکاری لکه چه اوبه چپی وحی یا دا دی محل مخطا یا طالاب جور کلی شو چه پاگه که قسم قسم حیوانات اچولی شو دا اوبه والا زناور او بیا دا غیر اوبه دا پاسا یا مزیدار مضبوط شیشه لگه دلی وا چه لانده پا که اغا کبان او نور حیوانات دا اوبه کاری دل او شیشه نخ کاری دلا دا سلیمان علیہ السلام پا خپل تخت بانے پا محل کے ناس دے او دیتے اشاروں کا وی رازہ مرگرو تے وی ملک بلقیس سرد مرگرو را روانا کے
ویل دے محل سہن تراشے نو ملک بلقیس چی ورطلا ناغی دا اگنل چی مخ کی خود تالاب دے او بدی پا او بو چی بندہ ورزی نو پینسی اوچھتی ناغی پینسی اوچھتی کرے سلیمان علیہ السلام پوشو چی دا شیشی او دا او بو فرقی او نکر وی پینسی خکتک او بو ندی شیشی را رازا قیل لحد خولی صرح ویدے محل ترا داخل شا فلما رأت ہو چکلے اولی دو پا دروازہ ورطلا او ویلی دل حسبت ہو لجتا خیال و گمانو کو چی دار ابو چی پیری و کشفت عن ساقیها پیلسی اوچی تکر لی لسلیمان علیہ السلام و تی ابو ندی دا غیر دا خیالو چی اوبری حیوانات پاکی اولی رونی اوبا چپی کئی قال انہو صرح ممرض من قوارین صرح ممرض دا زمان محل پدی چلو شوی دا شیشا ممرض مملس من القوارير شیشه ده پی ده دی پزر که یو خیال دار آغی چه ده محل تا ما توی چه رانن و زو مخی تا تالا ده ولی پا اوبو می دوبئی سو لکه چه پا اوبو می دوبئی یرید ان یغرقها وی سلیمان علیہ السلام میرا چه ما قتلی وی چه کل آغا تی اوبو نشتا او چه شیشه دا ورادا او دا ورلا پده خپل ذهن که پده خیال رات لوخ پیمان شرا وی انی ظلمتو نفسی پزان میں زیادتیو که چه پتا میں بد گمانو که چه وجنی میں یا پا سبب دا شرک او کفر تر اوسا میں پزان زیادتی کرو اوسا مسلمانیم توبہ باسم بیا محل تورلل او دا سلیمان علیہ السلام سرا اسلام قبول کو و اسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین دین پس قرآن او حدیث دا دین ساکت تے چی مخ کی سوشو دا ملک بلقیس و دا سلیمان علیہ السلام تر منز وعده او شو که او نشو قرآن حدیث دا باس نده کرے بعض روایاتو کرا غلی که وعده او شو پا شهر سبا کی دری محلات مور لجور کرل میاش کی بسی روزه مل تا لگو لسلیمان علیہ السلام بتا دری روزه بیال تا تیرو لی بیا براتا خدا تاریخی روایات تی دا قرآن و دا حدیث خبر نرا سلیمان علیہ السلام دا دیار لسو کالو چی بادشاہ شویو او دا دریو پنزوستو کالو پا عمر کی وفات شو سلویخ کالی حکومت کرو سلیمان علیہ السلام دا حق حکومت کرو ملک بلقیس دا شرک او دا کفر حکومت کرو دا نور عبادت اکو دوار سو شو ندا سلیمان علیہ السلام اغا حق حکومت پاتی شو ندا ملک بلقیس باطل حکومت پاتی حق و باطل دوالو بانے فنا رازی با کہ بابا آدم علیہ السلام دا حق پرچار والا دے مقابل کے شیطان ابلیس دا باطل پرچار والا آدم علیہ السلام دا دنیا نلال ابلیس بملاد شی نو دا حق او دا باطل یو حکومتم نپاتی کی گی فنا با پرادی کہ دا فنا نبچ ناغیو اللہ و الى ملک سلیمان ولا بلقیس
لا آدم في الكون ولا إبليس نحكم مد سليمان عليه السلام باتشو أو ندى بلقيس أو لا آدم في الكون ولا إبليس نا آدم عليه السلام پا دنیا کشتا او نبا ابلیس پاتی شی وکشفت عن ساقها او پینسی پور تک لیل پندونا پو بوچی ورگڑی گی نا بندہ پینسی اچتی نا دے پینسی اچتی کلی سلیمان علیہ السلام دا دے دا عقل امتحان غشتا د دې پنسې او د دې پنډې کتلې نه غوښتل داسې نه چې دا شیشې دې له لګولې چې د دې خپې ښکاره شي بلکې د دې د عقل امتحان یې غشته او عقل امتحان وشو. بعضې خلک وایي چې پیریانو سلیمان علیه السلام ته وی چې د ملکې بلقیس دا خپې چې نه دا د خرو په شان دي دا خرو پشان ویخته دی پی یقی وی چی رشتیاری که در روغ نوی دا مخامخ شیشه و طوله گوله چی دا پنسیق که پورتا که چی دو گورن چی رشتیار نگشتی دا خبر در روغ دا پیغمبر دی او دا پردو خودو اخپوتا گوری نا نا دا چا در روغ وی بی دی بعض تفسیرونو لکلیم دی صحیح خبر ندا پیغمبر حیاناکوی پردو خودو تنگول دا عقل امتحان ولا واغشت. قال انه سرح ممرض سليمان عليه السلام فرمائل انه سرح ممرض دا يو محل كي چلو شوی دي پده بان من قواري رشيشي دا کاني پده دا شيشي فرش دي دلرنا په نظر راځي چې دا اوبه دي جوړې اوبه دي چپې دي پکې ممکنه را چې شیشه داسې جوړه وه چې هغې کې د اوبو چپې او ګهرایي ښکارېدله او اوباړوې نه او دا ممکنه را چې لاندې تالاب په هغې کې قسم قسم حیوانات او د پاسه پې شیشه وه. وې عقل کې د کمې دی سلیمان علیہ السلام وتی عقل کې کمی دی تا اوبا او شیشه اون پیجندلا د دنیا په ساز و سامان باندې مغرور ای ته د ستورو د نور په چمک تیروځې او حقیقی الله نه پیجنې د نور پا چمک دمک تیر و تناغی تا دی خدای ہوئی او اللہ دی اونا پیجن ظاہر شیشہ دی اونا پیجندلا او با دی اگنلے نو حقیقت کے اللہ دی ندی پیجندلے نور تا دی سجدے شورو کلی دی دقا دی عقل لی ویدا ما توبا نیم پوش دیو سا پوری. قالت رب انی ظلمت نفسی ملک بلقیس ویل رب اے پروردگارا انی ظلمت نفسی ما پزان بانے زیادے کرے لے و اسلمت مع سلیمان ما اسلام قبول کرے لے دا سلیمان علیہ السلام سرا زتابدارم دا سلیمان علیہ السلام سرا للہ رب العالمین اغی اللہ لرا چی دا تمام مخلوقات پالون کرے دا اغی اللہ تابدار یما. دا بتاسلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فکر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی او دا دین علاوہ دا دینی تقارور کیسٹ بوم تاسلہ دا دی دکان ما ترلا سکی دیشی نو دو فریقہ چی یوبل سر اختلاف لری اغوی خپل فیصله په خپل باندې نشي کولی بلکې یو دریم ګړی فیصله کوي نو دریم ګړی الله پاک فرشته مقرر کړلې هغه فرشته رالله او خلکو ته د جادو حقیقت بیان کړ
چه پا دے دے طریقہ باندی وی نو دا بجادو وی او کدغا طریقہ نوی او یو نیک انسان یو متقی و پریزگار بندا چه دا نبوت دا اول ری دا غب پلاسی و کارو شنو دیتا و معجزہ وی دے کار دا پار دو فرشتے اللہ پاک راولے گلے پا بابل خار کے دا یو نم حاروت تے دا بل ماروت تے نو حاروت ماروت دو فرشتے وی اگوی با خلق پو یول او دا بے وطوی چی دا منگ کمی خبر دا جادو تاسو تخیو گوارے منگ دا زمنگ خپل دا تاگ ہم دا برای امتحان نو دا خبر دا کفر دی او کافر کے گا ما اسے پا حقیقت زان خبر کا او کافر کے گا ما دے خلق با اتوی من خود خیر خیگلے پا خیال با نزدک لکو او کافر کی گنا بیا باغوی وطا دا جادو طریقے او خولے سحر او جادو دا سے اثر توی لکی گی چه دا اغی سبب ظاہر نوی اغا سبب معنوی وی لکا خاص خاص کلمات او الفاظ دا اغی اثر یا دا غیر محسوس چه محسوس کی گی نا دا غیر محسوس سیزنو اثر لکا پیریان دا پیریانو اثر مسمر اعظم وغیرہ دا جادو قسمونا دیر زیاد تی و عام عرف کے جادو اغی سیزونا توی چی پاغے کے دا جناتو دا دے شیطانانو عمل دخلوی دا قرآن و دا حدیث پا اصطلاح کے سحر او جادو اغی امر عجیبت وی چه پاغے کے شیطانان خوشحال کلیشی او دا شیطانانو نا امداد حاصل کلیشی بیا دا شیطانانو دا رضا کولو مختلف طریقی دی کل شیطانان پا منترونو بانے خوشحالی گی چه پا داغے منتر کے دا شرک او دا کفر الفاظ وی دا شیطانانو پا کسی فتونو وی دا سطور عبادت وی پا دے شیطان خوش آلیگی کل دا سے عمل اختیار کلیشی چی اغد شیطان خوخوی لکنا حق قتل اکلیشی بیاد اغی وین استعمال کلیشی یا پا نجاست کی پا جنابت کی اسے دل کی گی دا پاکین بند زان لرے ساتی نو پا دیسی زنو شیطان خوش آلی گی لکا فرشتے پاکی دی پا خکل خکل کارونو پا تقوی پریزگارے پاکی زگے باندے خوش آلی گی دا بدبوئے و دا نجاست نا اجتناب او پا ذکر دا اللہ خوش آلی گی نو شیطان پلیت تے دے پا پلیتے خوش آلی گی نو دا شیطان امداد پا دا سے اقوال و افعال بانے حاصل کریشی چا پا کم شیطان خوش آلی گی نو دے وجہ نا سحر او جادو دا سے خلق کئی چا غا اکثر گندہ نجس او ناپاکوی دا اللہ دا نمون نلری وی خبیث کارون عادت وی اکثر خد پا حیز کے او پا نفاس کے جادو کئی پا دے شیطان خوش آلی گی بیا پا دے سحر او پا جادو کی قسمو ندی یو قسم دا سی دے چی صرف نظر بندی اکلیشی نظر بندی بندہ تو یو خیال رازی حقیقت کی اس شیم نوی صرف خیال وی
تخیل ورته وی لکه دا بعضې منتریان خپل د لاس صفائی کوي چالاکي کوي او د عامو خلکو د نظر نه یو څیز پټ وي یا قوت خیالیه مسمرزم وغیره په دماغ باندې اثر اچوي نو سترګو ته داسې محسوسیږي چې زه څه وینم او نور څه نه کله دا کار د شیطان په اثر باندې کیږي او چې په چا دغه اثر وشي نو د هغه دل او دماغ وایي چې فلانې کار کیږي نور هیڅ شی هم نه لکه د فرعون جادوګرو چې په خلکو جادو وکړ الله فرمایي سحرو اعین الناس د خلکو په سترګو یې جادو کړو په پیغمبر باندې جادو کیږي نو په پیغمبر جسمانی طور جادو کیدی شي لکه پیغمبر باندې د توري گزار د غشي گزار د نیزې گزار کې زخمی کیږي نو د جادو گزار کړي په اوکنو دام اسباب دی لکه چاړو چاکو باندې خوږیږي نو دا جادو دا الفاظ او ادا عمل کول دام یو سبب دی نو بدن ته تکلیف رسیدی شي لکه څنګه پیغمبر علیه السلام باندې جادو شوی و نو دا آخری دو سورتونه دا نازل شو په دې د جادو اثر ختم شو خو په پیغمبر د دین په کار کې جادو بالکل اثر نه کوي د دنیا په کار کې په جسم او په بدن باندې اثر ممکن دی خو د عقیدې په لحاظ د دین د احکامو په لحاظ په پیغمبر باندې جادو بالکل اثر نه کوي د جادو بعض احکام خالص کفر دی او د جادو بعض کارونه گناه کبیره را بنده پی کافر کیږي نه خو غټ گناهګار دی او پاتې شو تعویزونه کول او ټوټکې کول چې بعضې عاملان یې کوي نو که د جناتو نه د شیاطینو نه پکې امداد اغیشتی شي دغه کوډې جادو تعویز ټوټکې دا په حکم د سحر کې دي حرام دي او که الفاظ داسې وي چې د هغې معنا معلومه نه وي یا د شیطانانو د بوتانو نه پکې امداد اغیشتل وي نو دا هم حرام بابل خار نه علاوه نور ځایونو کې ام جادوګان وغیره به کېدل دا ټول حرام و او که یو بنده په تعویز کې قرآني الفاظ د احادیثو الفاظ لیکي نو دا جایز دي خو د جایز مقصد د پاره به تعویز وغیره کې او ناجایز مقصد د پاره دې وکړه نو ګنهګار به پي تعویزونه احادیثو کې شته د قرآن او د حدیث موافق تعویزونه شته عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د حدیث کتابونو کې دا غیر روایت راغلی دی چې کوم واړه هغوی به سبق ویلی شو نو د احادیثو کې د تعویز الفاظ به ورسره یاد کړي چې دا وایا دقه تعویزو چې چا به ویلی نشو اغله به اولیکل او په غاړه کې به ورته ورواچو دا تعویزو صحابه وخت کې تعویز استعمال شوی دی تفسیر حقانی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دی اخیری دو سورتونو په تفسیر کې لیکلی دي چې د تعویزونو د صحیح تعویزونو د جواز د پاره دومره احادیث دي چې راټولولی نشم او بعضې کارونه داسې دي چې نه خو هغه جادو دی جادوم نه دی او نه هغه صحیح تعویزونه دي او دمونه دي بلکې چل ولا دوکه و فریب دی یو دمګر او تعویزګر لیور واستله نه هغه خپلې سترګې پټې کړه او چل ولې اوکه وې چې په دې څلور پیریان دي څلور پیریان دي پی نو وی دا به ته زه به ته پاسو ما
زنانا وتوی چې دا سلور پیریان دا چې پاسه نو سونه پیسې شکرانه به سونه والی هغه وخت کې ارزانی و ته سلوی خروپی به والما لس روپی پیری پاسو ما چې ما سره خو دونه نشته ری او دا شل روپی رانه والا بس میره بانی وکړه وینا چې شل راکی نو بس دوه به پاسوم دوه دی بی پی دوه پیریان به ته پاسو ما هغې وی سه دوه ته پاسه و نو نو دا چلګر دې وته وی چې دوه دا پاتې به یوازې دی به خفوی نو بیا به ګورې چیر چار زیات کوي نه نه ګورې نه پیر صاحب ګورې دا کار مه کوه چې چیر چار وی ښه نو پوره څلوېښت راکړه نو بیا بس ټول پاسوم چې چیړ پکې وي نو دوه مه پرېږده وی ښه زه څلوېښت واله نو بیا وته چې ستاسو مخکې پیریان پاسوم او که نه پیشې شایه پاسوم نو هغه ورته وایي چې مخامخ زنګ مخکې پ وي ستا مخکې خو به پرزول کېږي اوس بیا پرزوی را پرزوی نو نه نه پیر صاحب دا کار مه کوه پیشې شایه پاسه نه څلوېښت روپۍ هسې واخېستې څو هېڅ هم پرې نو یو پیر یې هم نو نه دا چلونه ولونه دي دی دی که نه جادو او نه د قرآن او د حدیث دم درود وغیره او بعضې داسې دي چې په تا چا څه کړي دي او په پیریانو په خاپیرو بیا راوباسو نو دغه پیریانو خاپیري دغه هم ګپ لګوي چا در باندې څه کړي دي چې دا کم کس یې راوباسي همده در باندې کړي دي د په بډه والي دی او لږ ساعت پس به بډې له چک ورکي د په چک بیا راوباسي وي دا خاپیرو راوغورځول د یهودو بني اسرائیلو به وي دا پیریان دا جنات عالم الغیب دي جنات عالم الغیب نه دي هیڅ علم هم ورسره نشته دی څنګه چې ته څه وینې نو معلوم وي دته چې نه وینې دته نه دی معلوم دغسې پیریان چې څه ورته په سترګو ښکاري معلوم دي چې کوم یې نه دي لیدلی ورته نه دي معلوم عالم الغیب نه دي. دا سلیمان علیه السلام په زمانه کې جادوګر او جادو کو د هغې کتابونه یې لیکلي وو. سلیمان علیه السلام هغه جادو کتابونه ټول ترې راغونډ کړل او د خپل تخت د لاندې په ځمکه کې خښ کړل او په جادوګر یې پابندي ولګول جادو به نه کوې. دا جادو دا کتابونه څه زمانې پورې پراته وو. سلیمان علیه السلام چې وفات شو څه زمانه تېره شوله وایي شیطان خلکو ته وایي چې دا تخت لاندې دا ځمکه وکه نه وې کتابونه پراته هغې راوویستل. وایي سلیمان علیه السلام چې دا دومره لوی حکومت کو په انسانانو په حیواناتو په هوا په وریځ دا ټول حکومت خو د جادو په زور یې کو او بیا د هغې چرچه شروع شوله بیا جادو وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت واتبعوا ما تتلو الشياطين واتبعوا ما انزل على الملكين دي يهوديان تابداري كولا ماذا اغجادو انزل على الملكين جنازل شوو پا دو فرشتو باندي ببابل هاروت وماروت پا بابل خاركي هاروت وماروت باندي هاروت او ماروت صرف دل راغلی وو چې د عامو خلکو ته د جادو او د معجزې فرق ښکاره کړي. د جادو د تعلیم دپاره نه راغلی مستقل چې خلکو ته جادو ښیي، بلکې خلکو ته فرق وښیي چې په دې دې طریقه وشي نو دا جادو دې ځان ته ساته او که په دې طریقه نو دا د پیغمبر معجزه ده منه. دې دې کوم خلکو یو قصه کړې ده چې بابل خار کې دوه فرشتې راغلی وې وایي څله راغلی وې نو هغه اوږده قصه دا به په ځای پرېږدو بې مطلبه د دروغو قصه رسلی کوم. او دوه فرشتې وي راغلی وې هاروت او ماروت او زهرا یو ډمه وه او په هغې باندې عاشقان شول دواړه فرشتې. هغې نه مطالبه وکړله او بیا هغې وته شراب وسکوی شراب یې وسکل بیا بت ته سجده وکړله بیا دې سره بدکار وکړه بیا چا اولید هغه سړی هغې مړ که قتل یې که دا ټوله قصه په فرشتو پسې جوړه شوې ده. او بیا چې په ځان پوه شو خو موږ خو فرشتې یو دا دونه غټه ګناه مو که دا به څه کېږي.
نو یا وقت کے پیغمبر تے وے چوس تے زمان دا پار سفارش کا غا اللہ تسوال کو نی اللہ دا پ سفارش مقبول کھتے جی یا با دنیا کے سزا در کوم او یا پ اخرت کے وا یا کم سزا در کما وی دیو تے چے دنیا دا سزا خدا و اخرت سزا نم او ساتا ای پ بابل خار کی او کوی وی او پ ریکوی کی دا سو کوی چے دا جبی نے زوڑن نکڑی او سو کوی دا سر دا ویختو نے زوڑن نکڑی دی او دا قیامت پورے پ ریکوی کی بس زوڑن دی دا سزا دا او دا موجوده زمانه دا خزی وی وی دا ماسخوتن دا ویتر نا وقتا اوکی کمی پوری چه دی ویتر نی کلی نو دقا وقت که دار ویختو نو چه زولندی نو پرانستی وی وی ویتر لگرستو که چه دیر ساتی دا زولندولو نا بچ ستا دا ویتر پوری باقوی زولندی و چه تا ویترو که نو بیا دا خو طولش پخلک ویترو نا کهی لگیاری دا چاپا ویترو بیا زولندی و دا چاپا ویترو بیا پریدی او ټول دنیا باندې یو شانت ده شپم روانه ده ورځم روانه ده هر وخت په ټول دنیا کې شپه رو هر وخت ټول دنیا کې ورځ ده نو چا په وترو بزولندیږي او پرانستی شي نو دا خبره دروغ دی فرشتي چې دینو نافرمانی نه کوي لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون فرشتي یو ساعت د سترګو د رب عمر ساعت نافرمانی نه کوي دا و پس چا دروغ ویلی دی دا هاروت ماروت دا کسا چپا زهرا بانده من شو اغی سر ادار سوکلل او اغی تیس می ازم ازدک او سلورم اسمان تا کوم اسمان تا و خطلا اسمان که اغا زلیگی را زلیگی اغا دمال تا و رسید و دوی ازوران کرد دا طول قصه دا دروغ ویلی دام دا کابل احبار پر روایاتو کرا غدی دی تعب الأحبار نشت ذا قصة وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت يهود تابدارك ولما ذا أغجاد أنزل على الملكين كنازل شيو بدو فرشتو بانلي ببابل فبابل خارك هاروت وماروت كذا يو فرشتينهم هاروت ودبل ماروت وما يعلمان من أحد دے دوالو با تعلیم نور کو حج جاتا ہم حتی یقولا تر دے چھ دوالو با اوائل انما نحن فتنتن بے شک زمان راتا گیو امتحان دے فلا تکفر نت کافر کے گما دے یہودو باتی جادوش دکو مغیب ہوتے گو لے زمان راتا چی دنو دا امتحان دا پار دے نو جادو گو رزدن کے او اسنه پدی چاته نقصان و رسے او اسنه د ایمان نه پخلاص نشی دبو نه یرد خو په صرف د حق او د باطل فرق معلومه ما او زما د جادو د عمل سره سکار دی و ما يعلمان من احد دی به تعلیم نور کو دی دواړو فرشتو من احد هیچ چاته هم حتى يقول تردي چه به وته ويل انما نحن فتنه بشك زمن راتق زمن دا وجود پدی دے کہ فتنه برائے امتحان دی فلا تكفر نپست کافر کے گما فيتعلمون منهما پس دے یہود بزدک ولد دوارو نما اغیر يفرقون به بين المرء وزوجه چی جداوال بیرا وست پدی جادو بانے بین المرء و زوجی فما بین دا خزی او دا خاون کی دا خاون او دا خزی منز کی بے پی جدائی را وستا ہر سوک تی دا کار کی که پتاویزونی کی او که پجادوی کی چی دا خزی او دا خاون منز کی جداوال را ولی دا غٹ گنانگار دے دا خزی و دا خاون پا منز که تعلق خساتل شریعت حکم کرده دی چه خز و خاون دی یوبل سر دیر خط تعلق ساتی چه دوالا یوبل سر خوشا لی او دا خزی و دا خاون پا منز که اختلاف را وستل دا شیطان کار دی نکسو پا کود و جادوگانو جدائی راولی و که پا تاویزون راولی دا شیطان دی وی شیطان با سمندر دا پاس تخت لگولی دی غد شیطان ابلیس او خپل بچی را جمع کیو دا غی کارگزاری او ری نو بچو چه کم کارنامی کنی ناغوات وو ری
غتی غتی کارنامی دی بچو اکڑی او دی مشر شیطان تے ووری اتو یقوا شما تے اسم ندی کرے اس کار دیم ندی کرے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا